هدايته الله لا لا يا خدای تعالی بیمار دی خدای ولسیت ورکی امين امين هغه مال راغله او ماته ویلي ویلي چې جانا ویل د دې خپل حدود دي ټیک حدود نشي دا برشه دی خپل وی په دې دا مثال لا د یو زنانه مثال په کې ورکو الکما خدای چې ستر کوي او بار تلاړه او ستر مات کی ویل دی هغه خپل پاتې نشي بس ختم شي ګول چې د بوټي نرو شو کې هغه کې خپل جذب پاتې نشي لوګړي یا خپل لړ شي دی ول بس ختم شي د دې خپل حدود دي حدود کې به موسیقي کې ټیک دی جو نو بیا پتا سرم کوي ما تا ته بل ورو ده مې چې ځکل نه کله ځان لره باب سر کوم ما په خپل جړای ټیک دی بل کا ګول خو پرېګره چې ما بل بار ما ته شی وي ما باندې باز په خپل هغه شی چې دوه کوم بس هغه ما سترګو نه میو خیر روان شو نو ګرځې مې کوم ځای په ایمان چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم روزه سره بیت الله کې مې ګرځې هغه شی چې کوم شی هغه ما شاء الله جی ځان له تصوف ته رحمان بابا هم ډیر ویلې جی رحمان بابا د ما خو زیات تعلق عبدالعظیم بابا سره دی او د رحمان بابا شي زونه ډیر او خوشحال بابا هم ویلې خوشحال بابا هم حمزه بابا هم ویلې حمزه بابا خاطر افریدی خیبر افریدی غنی خان نه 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 کاکا جی تاسو چې کله بازار کې رباب خوښ شو او جی نه خبره وکړه تاسو رباب واغستو نو هغه بس رباب هم وانه غشتو کنه بس دې په دې شکل مین شوم او بس دې په طلب کې زدا هغه وخت نه لګیدم خدي نو ما دا غړنګي کدو نه نه دا چا کړلی یو میرو په کوټه مې کې خوش مې کو غړنګي کدو دا غړنګ و دا چې اوګت شي دا اوګت غړنګي نه دا خپلم ټکی زده کو پخته او غړنګي کدو نو پاګې مې هغه سیمان میمان تارونه مانونه لګو ما په اخ دا ما ته شاخلې مې نه دي بس اندازې په خپل شوق مې واغ شو خو دا باغیران دي باغیران دي براتل او دې سره وسه په هغه کې دوه هغه نو استادانو اثر لاندې خو وای کنه چې دلته دې راتل او باغیران نه نه باغیران براتل زستا اثر لاندې ما ته به ویل وا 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 ولې چې ته شي کې چې کوم شی ما هغه جواب دې تراکي وا دا واشه ته ویل لازمانه ویل ما والله ویل خپل اثر نه کوي تاره باندې ضروري مال والله زه تانه متاثر ایم کنه یار خدای دې وبخې خو سره ملنګ سره یو د څو کسان خو بس په پښتون والی کې ډیر باغ ایران بابا با د موسیقۍ بالکل بابا وا جی وا د ترزونو وا هر کیس هم ترزونه کا جوړ کړی چونکه تاسو خو مونږ از دکړه مې ونه کړ استادانو سره کړی او ریډیو ترغلی وي هغه ټایم سره څه کیسټ نه کیسټ نو بل خلکو نه نکړي خج په محفل کې بس په محفل کې نه نشي وي بل ځکه خارې شي وي بیا خلکو وسم کسب کسب او روزګار هم سو پټي کسب او روزګار کرتے ما کنه چې دمندو کنه بس لږ داسې نه ما بس نور پټې دی او خپل بس خو ته اعلی حفاظت کوي پټې بنده منځه خو کو هم بیا شرک جوړيږي ستمه جوړيږي بس دا الله سره میرا بس عقیده عقیده دا او جی او ټول عقیده سیدا خو لکه موسیقي تم کار نه ویلي موسیقي صاحب نه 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 په دې ما خپل خرچي کړی په موسیقارانو دا ډېر ګران دغه دا نه خرچي مې پکړی چې دا نه به هغه هغه موسیقار په ځانم نه کړی ٹھیک دی جو و به دې سره ما دغه خدای پاک لګولې دا ټول دا ټول بغیرم دی مې جر دی او دا ہدایت الله علیه و په خپل ورا دا یو خرا په دړه نه خو خو ما هغه زما د ما له جرا غو خو هاو ٹھیک دی جی بل تا له جرا ما خو غره ډیر خو ما زما و دا ستاله جرا خو هاره ٹھیک دی جی ستا په سوب سرحد کی پهل سنگر ہدایت الله دی ٹھیک دی بل سنگر منگر کو دعوه کوي کنه ٹھیک دی وی په خپل ځای او فلم فلم او غازم دی غنه شوی دی کنه دا غی نشه د محفل فنشنگونو کې ډېر زیات زبردست نه خوږ आवाज او ډېر مزیدار ادایګي ټیک دی جو